بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ګران دوستانو، ښه راغلاست درته وایم. نن موږ په HTML کې په دې باندې کار کوو چې څنګه کولی شو په یو کوډ کې په یو صفحه کې سمبولونه انسرټ کړو، سمبولونه وکاروو، خاص ایموجي وکاروو. ایموجي څه شی ده؟ هغه انځوري سمبولونه دي چې احساس، حالات د یو شي ښیي موږ تاسو ته. د دې په خوا کې سپیشل کرکټر هغه نښې دي چې په HTML کې ځانګړې معنا لري یا په کیبورډ کې مستقیم نه لیکل کېږي. نو دې لپاره موږ HTML انټیټي کاروو په داسې شکل باندې که زه راسم او ډاکومنټ خلاص کړم، دا موږ سره سپیشل کرکټر دي. ګورئ مثال ګریټر دین، لیس دین، د دې په خوا کې اینډ، کوټیشن، کاپي، رجسټر، دا موږ سره سپیشل خاص کرکټر دي. نو څنګه کولی شو موږ تاسو دا په کوډ کې وکاروو؟ که چیرې موږ مینوالي د کیبورډ په تلو انسرټ کړو، نو کېدای شي زموږ هغه ویب صفحه چې د غیر منظمه ښکاره شي، زموږ کوډ ته مشکل جوړ کړي. د دې په خوا کې موږ د هغه کوډ چې د دې لپاره ځانګړی شوی تر څو زموږ په ویب صفحه کې معیار په نظر کې ونیول سي او اړوند سپیشل کرکټر په منظم شکل باندې هلته ښکاره سي. دې لپاره موږ دغه کوډونه یوز کوو. دا چې موږ سره سپیشل کرکټر ډېرې دي، نو هر یو مشخص کوډ لري. هغه سورس درته ښیم چې له کوم ځای څخه موږ تاسو کولی شو هغه کوډ پیدا کړو. دې په خوا کې ایموجي، هغه انځوري سمبولونه، مثال ژړا، خندا، د زړه سټیکرې، کمپیوټر، موبایلونه یا ورډ نقشه چې ده، د دې لپاره موږ تاسو کولی شو په کیبورډ کې وینډوز پلس ډاټ تڼۍ کېکاږو او د خپلې خوښې کوم سمبول چې ده هغه انسرټ تاسو انتخابولی شئ ورته. یا دا چې راسو دلته په سپیشل کرکټر کې هغه د خپلې خوښې کرکټر چې موږ ورته اړتیا لرو او باید یوز کړو، هغه د دې ډیسکټاپ کیبورډ په تلو باندې هلته راوړو. خو غوره لاره یې دا ده چې تاسو اړوند ایموجي او سپیشل کرکټر یې د کوم کوډونو په تلو باندې چې هغه د همدې لپاره ځانګړي شوي دي په خپل کوډ، پروګرام یا ویب صفحه کې راولئ. دا چې څنګه یې موږ تاسو راوستلی سو، راځو دواړه طریقې په عملي شکل باندې کاروو. زه راځم ویژوال سټوډیو کوډ ته راځم او دلته یو پروګرام لیکو تر څو تاسو ورباندې بهتر پوه سئ. الریډي ما ایموجي ډاټ HTML پروګرام سیو کړی. راځم دې پروګرام ته زه یو نوم ورکوم. نوم ورکوم چې HTML Emoji and Symbols. بیا راځم دلته یو 3 دانې ډي واخلم په باډي برخه کې. یو ډي واخلم، دې ته کلاس ورکوم د باکس په نوم باندې. راځم یو بل ډي هم اخلم، دې ډیو ته هم څه کوم، زه یو کلاس ورکوم په همدې نوم باندې، باکس په نوم باندې، تر څو په CSS کې ورته د یو ډیزاین په ټول باندې ورته ډیزاین اپلای سي. ته څنګه راځم یو بل ډیو هم اخلم او په دې ډیو کې څه کوم، یو بل کلاس ورکوم او دا کلاس ته نوم هم ورکوم چې شی باکس. اوس راځم زه په لومړي ډیو کې ورته لیکم چې یو H2 اخلم او په دې H2 کې زه ورته لیکم چې ایموجي اگزامپل. اوس که زه راشم کیبورډ ته وینډوز پلس ډاټ تڼۍ کېکاږم، ما سره د کیبورډ ظاهري کې زه راوړم دغه سټیکر راخلم، دلته یې اچوم. کله چې زه دا پروګرام سیو کړم رنې کړم، ما سره به په ویب صفحه کې هم دغه سټیکر په همدې شکل باندې ښکاره کېږي. دا شوه د کیبورډ طریقه. که راسم یو پاراګراف واخلم او دې پاراګراف کې ورته ولیکم چې love HTML او بیا راسم د دې لپاره زه لو سټیکر یوز کوم وینډوز پلس ډاټ کې، البته وینډوز پلس ډاټ کې ووایي او دغه ایموجي زه راوړم دلته یا انځوري سمبول. د دې په خوا کې زه راځم یو بل پاراګراف اخلم او په دې پاراګراف کې ورته لیکم چې مثال زه دلته راځم دغه یو کوډ یوز کوم یا د کمپیوټر کوم کوډ چې دغه زه هلته یوز کوم اینډ هیش 12 راځم اینډ هیش البته 12 سیمی کالن او ورته لیکم چې ویب ډیولپمنټ. دا ما د یو خاص کوډ په تلو باندې کوم سټیکر چې ما وغوښته اړتیا ورته په
په ویب صفحه کې به ښکارېږي. دغه کوډ څه شی و؟ هند هش 1288. دې په خوا کې راځم، دوهم ډیو ته راځم او د دې ډیو په داخل کې زه څه کوم؟ یو اشتوا خلم او دې ته لیکم چې سپیشل کریکټرز. بیا راځم دلته پاراګراف اخلم او دې پاراګراف ته لیکم مثال لیکم and lt یعنې د less than. بیا ورته لیکم چې ډیو and greater than gt. greater than موږ سره د څه شی ده؟ دغه علامه ښیي موږ تاسو سره، یعنې غټ دله کوچنی دله. صحیح ده. دې لپاره کوډونه کوم دي؟ دغه کوډونه موږ تاسو یوز کولی شو. او بیا لیکم ورته چې html and lt سیمیکالن. بیا راځم ډیو and gt سیمیکالن. دې په خوا کې راځم یو بل پاراګراف اخلم او په دې پاراګراف کې زه ورته لیکم چې and غواړم دلته کاپي رایټ چې د هغه ولیکم and کاپي سیمیکالن. دا ما سره څه کوي؟ د کاپي کوم سپیشل کرکټر چې د هغه به ماته په ویب صفحه کې راولي. د دې په خوا کې لیکم ورته چې مثال 2026 ورټیکل لاین او بیا ورته لیکم ایرو. صحیح ده. موږ سره چې ښیي ایرو اثار ښیي موږ سره دغه کوم آیکن چې ده کرکټر چې ده انټیټي یا نښه چې ده هغه ښیي موږ سره. او ورته لیکم چې مثال 50. اوس راځم په دریم ډیو کې زه څه کوم؟ دلته یو اشتوا اخلم د تیر په څیر باندې او په دې کې ورته لیکم چې makes it example او بیا راځم دلته یو پاراګراف اخلم. پاراګراف کې ورته لیکم چې html and څه شی؟ مثال دغه کرکټرز راوړم دغه and دې لپاره موږ څه شی کوو؟ دغه کوډ یوز کوو. صحیح ده. and amp سیمیکالن. کله چې زه end راوړم په html کې html and amp سیمیکالن. د دې په خوا کې css لیکم او د کیبورډ په تلو باندې یو کمپیوټر آیکن چې د هغه انسرټ کوم. مثال که راسم دلته مثال دغه آیکن راوړم او راځم یو بل پاراګراف اخلم. په دې پاراګراف کې ورته لیکم چې registerate. صحیح ده. رجستر لپاره کوم انټیټي یا نښه لرو موږ دغه ده. د دې د راوړلو لپاره موږ کوم کوډ کاروو؟ and reg سیمیکالن reg سیمیکالن او بیا ورته لیکم ټریډمارک لپاره موږ کوم آیکن لرو؟ and trade سیمیکالن او پاراګراف ما سره کلوز، ډیو ما سره بند، دا ما سره html کوډ. ګورئ د کیبورډ په تلو مو ایموجي انسرټ کړ. د دې په خوا کې دغه برخه او د خاص کوډ په تلو باندې موږ تاسو په خپل html کوډ کې یو انځوري سمبول چې دا د موږ تاسو سره چې ایموجي ورته وایي هغه مو انسرټ کړ. او مختلف ایموجي موږ تاسو سره مختلف کوډونه لري په دې شکل باندې. او د دې په خوا کې تاسو کولی شئ په انټرنیټ کې اړوند ویب سایټ چې په دې برخه کې خدمات وړاندې کوي تاسو کولی شئ د ټولو ایموجي او سپیشل کرکټرو کوډونه معلوم کړئ. دې لپاره راتلی شئ انټرنیټ ته او په براوزر کې ورته ولیکئ چې Unicode Emoji list. دلته تاسو ته ټول یونیکوډونه د هر ایموجي چې کوي هغه تاسو ته ښکاره کوي. کولی شئ هغه په خپل کوډینګ کې استفاده ترې وکړئ، یوز یې کړئ. زه راځم دې کوډ ته لږ ډیزاین هم ورکوم تر څو لږ بهتره معلوم سي. یو خبره هغه ده چې دغه برخه نه ده میټا چارسیټ UTF 8 دا باید تاسو الریډي دلته چې کړی وي انسرټ کړی وي. کله چې ایموجي انسرټ کوئ سپیشل کرکټر یوز کوئ دغه برخه باید دلته شتون ولري. اوس راځم
په هډ برخه کې سټایل اخلم او په سټایل کې زه ورته لیکم چې لومړی باډي برخې ته لږ ډیزاین ورکوم. په باډي برخه کې ورته لیکم چې فونټ فامیلي دې ما سره وي ایریال، فونټ فامیلي ما سره ایریال وي. د دې په خوا کې د بیکګراوند ما سره وي چې ته یو هیکزاډیسیمل کلر ورکوم. مثال لیکم چې F2 F4 F ترڅنګ راځم او پډینګ ورته ټاکم. پډینګ کې ورته لیکم چې مثال شل پی ایکس. راځم موږ یو کلاس اخیستی دی باکس په نوم باندې. کله چې موږ همدې یو کلاس ته ډیزاین ورکړو دا به په ټولو کلاسونو باندې چې ورته نوم لري اپلای کیږي. د دې لپاره چې موږ په کلاس ته ډیزاین ورکړو ډاټ کلاس نیم لیکو او کارلی بریسز راځو دلته ورته لیکم بیکګراوند کلر دې موږ سره څنګه وي، البته بیکګراوند څنګه وي هغه دې موږ سره مثال H3F دغه کلر دې وي. او د دې په خوا کې پډینګ دې موږ سره په کوم ډول باندې وي هغه دې موږ سره 15 پی ایکس. ترڅنګ مارجن باټم دا دې موږ سره 15 پی ایکس. او د دې په خوا کې بارډر لیفټ چپ بارډر دې موږ سره څنګه وي هغه دې 5 پی ایکس سولید. او یو هیکزاډیسیمل کلر ورکوم چې مثال 4C8 او 50 کلر ورکوم. بیا راځم بارډر راډیوس ورته ټاکم. بارډر راډیوس ورته ټاکم او دې کې ورته لیکم چې 6 پی ایکس. دا ما لږ ډیزاین ورکړه اړوند برخې ته. او راځم H2 ته هم لږ ډیزاین ورکوم ځکه موږ 3 ځایه اخیستی ده. ورته لیکم H2 کارلی بریسز او بیا مارجن ورته انتخابوم چې دا دې څنګه وي موږ سره مارجن ټاپ دې موږ سره 0. بس همدومره ډیزاین بسنه کوي. نو موږ څه وکړل ایموجي مو مینوالي د کیبورډ په تلو انسرټ کړه. د دې په خوا کې هغه دپاره کوم کوډ چې د هغه مو یوز کړه. مختلف کوډونه تاسو یوز کولی شئ. مثال کې دلته راسم دغه کوډ راواخلم کنټرول سی. تاسو هلته لیکلی هم شي خو دا چې وخت کم ده نو ډېر وخت ونه نیول شي زه دغه راکاپي کوم. مثال دغه کمپیوټر کوډ راخلم یا دغه لایک همدلته اچوم سیده کنټرول زیډ کاپي. که زه دا سیو کړم راشم پروګرام رن کړم HTML فولډر ته راشم او ایموجي پروګرام رن کړم. ګورئ موږ سره 3 ډیوونه ول. ډیو ته مو لږ ډیزاین ورکړی و. سیم ډیزاین په ټولو باندې یو ډول ډیزاین اپلای شوی. انټرنل CSS مو یوز کړه. دې په خوا کې موږ دغه ایموجي کیبورډ په تلو باندې انسرټ کړه. ګورئ دلته دغه ایموجي دغه د زړه ایموجي همچنان او دغه ایموجي I love HTML دا مو خپل انسرټ کړه. او د دې په خوا کې 3 ایموجي چې هغه موږ د کوډ په تلو باندې په HTML کې انسرټ کړي چې ویب ډیولپمنټ. ګورئ دلته لایک آیکن ایموجي البته د تشمه والا او کمپیوټر. که راشم دغه لږ نور هم اضافه کړم. مثال راځم دلته کنټرول سی کوم دلته چې کوم پیسټ کوم اوس راشم پروګرام ته. ګورئ ما سره دغه هم اضافه شو. په دې په خوا کې سپیشل کرکټر ګورئ دلته موږ ډیو کې چې یوز کړو لیس دین صحیح ده ګریټر دین. دا مو که موږ مینوالي همدلته ولیکو نو هغه ډیو ته بیا مشکل جوړوي ځکه کارلی بریسز موږ دلته الریډي لیکلی صحیح ده. که دلته یې هم په ورته شکل باندې یوز کړو هغه مشکل جوړوي. دې لپاره موږ څه کوو دلته موږ اینډ لیس دین اینډ اینډ ګریټر دین لیکلی دلته په همدې شکل باندې منظم ښکاره کېږي. بیا ګورئ دغه علامه او دغه علامه دې په خوا کې دې برخه کې مو هم ورته کار وکړه. او د کاپي لپاره موږ اینډ کاپي سیمیکالن او ایرو اینډ ایرو سیمیکالن یوز کړه. او میکسډ اگزامپل د دې راوړلو لپاره موږ کیبورډ یوز کړه. او د ټریډ مارک لپاره موږ څه وکړل دلته اینډ ټریډ سیمیکالن. او د رجسټر لپاره موږ ریچ اینډ ریچ سیمیکالن کوډ چې دا یونیکوډ هغه مو یوز کړه. په دې شکل موږ تاسو سره هغه سیمبولونه او سپیشل کرکټرې یا ایموجي چې دي البته او سپیشل کرکټرې په HTML کوډ یا ډیزاین کې یوز کولی شو.